السلام علیکم ملګرو. وعلیکم السلام. زمین سر ته هرکلی وي ټولنې راځو باندې وړوکی شان غزل دی چې ارشاد هر ځای کې مې وروره ته یاد کړی هر ځای کې مې وروره ته یاد کړی او ذهن نه زما کله وتلی او نه کوم څه تمه بس ته هېر مې کړې نه کوم څه تمه بس ته هېر مې کړې او معاف مې کړه جانانه ما بخلی ته زما خبره هسې ګپ ګڼې ته زما خبره هسې ګپ ګڼې او ما چې رښتیا ویلې خندېدلی سل دې که وعدې کړي پوره نه شوې سل دې که وعدې کړي پوره نه شوې او کښېنه په کلاره ما لیدلی څه کې د پردو په کار کې کار لري څه کې د پردو په کار کې کار لري او هسې خدای رو په شرمولی ورحمت الله وبرکاته. سلام نیکی هیلې احترامات ضرور ته هرکلی بیګانه بلې شپې دې دلته ناست وو تر تقریبا 2 بجو پورې ناست وو د بنګش صاحب د خبرې نه تګ نه خبر شوم دلته مې زړه کې څریکه شوه لکه دا ته زه لکه سړي د کور نه یو مشر یو دغه پوه شوې مسافرۍ ته روان دی مسافرۍ ته نو بس بیا هم دا وایي چې بس مجبوري ده بس دغه خبره د عمر دغه نه عمر پکې مه یادوم زمونږ نه مسافرۍ ته روان دی دې کور نه روان دی دا یو دوه شعرونه د دې مرشد وی لږ څه درنه غواړمه انکار به راته نه کوي لږ څه درنه غواړمه انکار به راته نه کوي او ډېر څه که مې وغوښتو اقرار به راته نه کوي او دغه مرغلې خو ما پخوا عشق کې سر کړي دي دغه مرغلې خو ما پخوا عشق کې سر کړي دي او ذکر د سکروټو او انګار به راته نه کوي زړه رنجه ده دا دا وی چې په دغه سره د زوړ سندرې شکل کې ده سندره د مسافرو پورې دغه پورې که نه سر سړي ښه جي پنځه کاله یې تېر کړو دا شپږم کال یې روان دی دوبۍ کې مې جانان دی و چې زه یې هېره کړې یم دا څرنګه انسان دی دوبۍ کې مې جانان دی د زړه په سر مې پروت وي یو صحت مې نه هېرېږي هر وخت راته یادېږي و د زړه په سر مې پروت وي یو صحت مې نه هېرېږي هر وخت راته یادېږي چې یو ځل مې لیدلی وې په زړه مې ډېر ارمان دی مې جانان دی چې زه یې هېره کړې یم دا څرنګه انسان دی دوبۍ کې مې جانان دی یو خو بالکل بنګش صاحب دپاره ده ځواني څه کړي پیسه وګټه پروا نشته که زوړ شي تکړه شه چې پې موړ شي ځواني څه کړي پیسه وګټه پروا نشته که زوړ شي تکړه شه چې پې موړ شي و ظاهره ګټه ښکاري خو په اصل کې تاوان دی چې زه یې هېره کړې یم دا څرنګه انسان دی دوبۍ کې مې جانان دی بابا زمونږه څه شو اوس بچي ستا تپوسونه کوي بل شان سوالونه یا بابا زمونږه څه شو اوس بچي ستا تپوسونه کوي بل شان سوالونه جواب ما سره نشته د اختر شپه د خفګان دی دوبۍ کې مې جانان دی چې زه یې هېره کړې یم دا څرنګه انسان دی دوبۍ کې مې جانان دی د اخري شعر د ځلن صاحب ته ډالۍ
یوازې ځان له ناسته یم خالد ستا په تمه ته پروت اوسه بېغمه یوازې ځان له ناسته یم خالد ستا په تمه ته پروت اوسه بېغمه نو سړه د جمعې شپه ده او نری نری باران